د غمی په خبرونه کې یو برخه د ډاکټر نه پوښتنی دي. په دې برخه کې مونږ د مختلفو ولایتونو نه د اوریدونکو نه پوښتنی راټولو. د یو د ناروغۍ په هکله ډاکټر ور باندې خبرې کوي. دغه پوښتنی مونږ د سوشل میډیا له طریقه د چې فیسبوک کې اوریدونکو مونږ ته خپل سوالونه را لیږي، او یا هم د غمی ټلیفون ته زنګ وهي او خپل پوښتنی مونږ ته را لیږي، یا مونږ زو خپل د اوریدونکو سره خبرې کوو، مرکې کوو، د هغوی پوښتنی د یوې ناروغۍ په هکله راټولو. دا چې تاسو پوهیږئ دغه دا د ډاکټر سره مرکه دا یو معلوماتي مرکه ده، او معلوماتي مرکه د حقایقو او نظریاتو څخه یوه جوړه مرکه ده. په هر مرکه کې مهمه خبره دا ده چې څنګه کوم موضوع باید وټاکو چې خلکو ته په زړه پورې وي. د موضوع ټاکل تر ټولو مهمه او اړینه خبره ده چې مونږ څه غواړو چې اوریدونکو ته یې وړاندې کړو. کله چې یو د خلکو یو جالبه او په زړه پورې موضوع وټاکه، تر هغې وروسته بیا په دې باندې باید غور وکړو چې د دې مرکې لپاره د چا سره باید اس مرکه وکړو. د دې باید په دې غور وکړو چې د دې موضوع باندې له چا سره باید مرکه وکړو. داسې یو کس باید غوره شي چې د موضوع اړوند پوره معلومات ولري، او زموږ ځوابونو ته او زموږ پوښتنې ته سمه او مکمل ځوابونه ووایي. او په داسې مرکو کې تر ټولو اړینه او مهمه برخه د پوښتنو جوړول دي. تاسو پوهیږئ په هر مرکه کې پوښتنې چې دي د مرکې روح دي. که چیرې مونږ ښه موضوع ټاکلی وي او ښه قسم د مرکې لپاره غوره کړي وي چې پوره معلومات ولري د موضوع په اړوند، خو داسې پوښتنې مونږ مطرح کړو چې سمې پوښتنې نه وي، مونږ نشو کولی یو بریالی مرکه ولرو. نو په داسې معلوماتي مرکو کې د پوښتنو په جوړولو کې څو شیان اړین دي چې باید اس مونږ په پام کې ونیسو. اول دا چې پوښتنې باید ساده، دقیقه او هر اړخیزه وي. داسې پوښتنه نه وي چې مرکه کیدونکي پې پوه نه شي. دومه دا چې هڅه وکړئ داسې پوښتنې مطرح کړئ چې د مرکه کیدونکي د خبرو کولو ماشین پی چالان شي. یعنی په دې معنا چې هغه تحریک شي، وهڅیږي، د هغه په زړه کې ستاسو پوښتنې ته د ځواب ورکولو مینه پیدا شي. مثلا که تاسو غواړئ د یو ډاکټر نه د یو ناروغۍ په هکله پوښتنې کوئ، که داسې یو پوښتنه وکړئ چې دا ناروغي ولې پیدا کیږي، دا یو دغه پوښتنه نسبتا وچه او بیروخه پوښتنه ده. ښه به دا وي چې دا پوښتنه داسې مطرح کړئ چې مثلا تاسو چې د سترګو د ناروغۍ متخصص یاست، د دې ناروغۍ عوامل څه دي؟ دا نسبتا اوږده پوښتنه ده، خو ښېګڼې دا دي چې اول دا چې ډاکټر خپل علمي کریډټ ته متوجه کوي او ستاسو پوښتنو ته علمی او مسلکی ځواب ورکوي. بل دا چې ډاکټر دې ته تحریکیږي او هڅیږي چې ټول ځوابونه په همدغه چوکاټ یا د همدغه پوښتنې په چوکاټ کې متمرکز کړي. او تر ټولو مهمه خبره بیا د مرکې جریان ده چې مرکه کوونکي د مرکه کیدونکي چې هغه د مرکې مقابل مرکه کیدونکي د مرکې په جریان کې هغه څوک چې مرکه کوي باید د ډاکټر ټولو خبرو ته په ځیر غوږ ونیسي. چې ډاکټر داسې یو خبرې یا داسې طبي اصطلاحات استعمال نه کړي یا ونه وایي په خپلو خبرو کې چې زموږ اورېدونکي پې پوه نه شي. که چیرې دغسې کلمات، مبهمې کلمې یا طبي کلمات په خپلو خبرو کې یا مبهمې کلمات په خپلو خبرو کې ډاکټر استعمالوي، ښه به دا وي چې ژورنالیست یا هغه کس چې ورسره مرکه کوي ورنه وضاحت وغواړي. داسې دې ووایي چې لږ دغه کلمات تشریح کړه تر څو چې اورېدونکي پې پوه شي چې د دوی مطلب څه ده او پوره معلومات واخلي دې نه.